عربستان. پریاز که در استعداد نیوه پزر پوری ننداره پسرشوه. در مسابقه چه در عرب گاد تلات کنم یادیگی در نره در بیلا بیلی هوادونه هنرمندان رغلیو او بری پزر پوری ننداره که گردون وکرد. پری ننداره که در شعبه در بازی بیلا بیلی ننداری هم تسرشوی چی بیاده گردونوالونه هم چو تنه در ستیج مخیطره او بلشون او در هاگو استعداد نیوه هم مازمیل. در لومره زلده چه پس اودی عربستان که نره و خزی سرسان پسنکینی او ننداره نلیده نکوی. استرالیا د سړک د غاړې یو هنرمند د استرالیا په ابورجنل ښار کې د درېو داسې کسانو رسمونه کړي دي چې هغوی په دې ښار کې ډېر کلتوري او فرهنګي کارونه کړي او د دې لرې پرتې سیمې کلتور او ژبې ته یې ډېر خدمتونه کړي دي. نوموړی رسام چې خپله د ملبورن دی وایي چې د دې کوچنیوالي نه یې هغه غوښتل چې د ابورجنل د کلتور په هکله ځان پوه کړي چې په پای کې هغه د دې سیمې د درېو مخورو مشرانو تصویرونه رسم کړل. د ابورجنل ښار د استرالیا یو لرې پروت ښار بوټی دی چې خلکې مالداری دي او کلتور او ژبه یې هم له نورو استرالیانو نه ډېر توپیر لري. هغوی خپل ورځني مصارف د طبیعي او کورني محصولاتو نه ترلاسه کوي. د شانګهای د وحشي حیواناتو پارک یوه میاشتنی غبرګونې پانډاوې نندارې ته وړاندې کړې. پس له یوې میاشتې معاینې نه صحي ټیم یو رپورټ خپور کړی دی چې د هغوی صحي حالت ښه دی او په طبیعي ډول سره وده کوي. هغوی وایي چې د هغوی په وده کې ډېر کم تغیر لیدل کېږي. هغه دا چې ورور یو څه چټک ښکاري او خورې د ورور په پرتله یو څه ارامه ښکاري. اوس داسې په پام کې ده چې د چینایانو د کلتور سره سم کله چې هغوی د درېو میاشتو شي نو په رسمي توګه به هغوی باندې نمونه ایښودل کېږي او بیا به د نندارو په وړاندې کولو سره د هغوی د نمونې ښودلو جشن ونیسي. او قطر د دې هوا د بدني روزنې د ریاست لخوا د قوي سړي تر نامه لاندې یوه ډېره په زړه پورې مسابقه په لاره اچول شوې وه. په دې مسابقه کې به نارینهو د دې هڅه کوله چې درانده شیان کش کړي او خپل نهایي زور وازمایي تر څو د مسابقې وړونکي اعلان شي. هغوی به موټر کش کول، درانده وزنونه به یې پورته کول او ټایرونه به یې رغړول او نور داسې درانده کارونه به یې سرته رسول چې ډېرو عادي نارینهو لپاره ستونزمن کار دی. دا مسابقه په ټولنه کې د پوهاوي په غرض په لاره اچول شوې وه او د چاغۍ د بدو عوارضو په هکله خلکو ته معلومات ورکول.